پرون د لوګر په مرکز پل عالم کې د موټر بم چاودنې 24 ملکي کسان وژلي او تر 100 زیات زخمیان کړي دي. د لوګر چارواکي وایي چې د دغې پیښې قربانیان زده کوونکي، ماشومان، ښځې او د روغتون کارکوونکي دي. که څه هم د دې برید مسؤلیت کومې ډلې پر غاړه نه دی اخیستی، خو حکومت وایي دا د طالبانو کار دی. دغه برید داسې مهال کیږي چې نن یعنې د مئی پر لومړۍ له افغانستان څخه د امریکا او ناټو ځواکونو د وتلو بهیر پیل سوی. ممکن فردا د شورابک یک تیم کوچک شنک بود ساحه را ترک بگویند و به می ترتیب در ساعت دیگه که هستند یکی پای دیگر ساعت تخلیه میکنند و در مراکز عمده که مثل بگرام باشد در مرکز عمده شان اوجه جمع میشن و از اوجه باز دوباره میرن به طرف وطنهای اصلی شان. د امریکا او طالبانو د دوهې د تړون له مخې باید د مئی تر لومړۍ ټول بهرني ځواکونه له افغانستان څخه وتلي وای، خو د امریکا ولسمشر جو بایډن څو ورځې مخکې اعلان وکړ چې پاتې نړیوال ځواکونه به د سپتمبر تر 13 له افغانستان څخه ووځي. طالبانو ویلي چې تر دغې نیټې وروسته د بهرنیو ځواکونو په وتلو کې ځنډ دوی ته لاره خلاصوي چې پر وړاندې یې اقدام وکړي، خو په دې اړه د خپل مشرتابه پریکړې ته منتظر دي. و فکرم ادرس اشتباه کنه، اگر اینا زندانی های خود میخواین باید با دولت جمهوری اسلامی افغانستان صحبت کنن، زندانی هایشان اگر ها میخواین بکنن، اگر از کسای دیگه میخواین دیگه او باز کار خودشان است، شاید اونا کدام جای دیگه هم زندانی داشته باشن. همچنان کشیدن لست سیاه. داسې مهال چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې په ټپه درېدلي، د امریکا، روسیې، چین او پاکستان استازو په دوحه کې د افغان حکومت او طالبانو د مرکچي پلاو سره کتلي. دغو هیوادونو په ګډه ویلي چې د بهرنیو ځواکونو د وتلو پر مهال دي هیڅ ډول جګړه نه کیږي او تر څنګ یې له طالبانو غوښتل سوي چې خپل پسرني عملیات دې نه پیلوي. تمه لرو چې د دوی په مرسته باندې موږ رغونکي او هدفمنده مذاکرات ولرو او د مذاکراتو په لړ کې موږ یو سیاسي توافق ته ورسیږي چې ټول طرفونه د دې مذاکراتو ګټونکي اوسي. د جګړې او د زور لار هیڅ طرف بریالی کیدای نشي، مګر دا چې موږ د خبرو اترو لار یو سیاسي توافق ته ورسیږو. شنونکي وایي چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو له پیل سره به طالبان پر افغان ځواکونو خپلو بریدونو ته زور ورکړي، چې ورسره به د سولې ټکنۍ خبرې له لا نورو خنډونو او بې باوریو سره مخ سي. امریکایان ځکه له دغه تړون نه ووتل چې په دې باوري شول چې طالبان د یو سیاسي جوړجاړي لپاره کوم ذهنیت نه لري او د امریکایانو د طالبانو د تړون نه ځکه حمایت کوي تر څو امریکایان له افغانستانه وباسي. له دې امله امریکایانو په یو طرفه ډول دغه تړون مات کړو. زه فکر کوم چې د اول د مئی نه وروسته به هم طالبان کوشش کوي چې په امریکایانو باندې مستقیم بریدونه ونه کړي، البته د افغان قواوو خلاف او د افغانانو خپلمنځي جګړې به نور هم شدت پیدا کړي. له افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو د وتلو پیل، د جګړې زیاتوالی او د سولې د خبرو نامعلوم برخلیک د ډیری افغانانو په منځ کې اندېښنې راپورته کړي. عام افغانان چې د دایمي اوربند غوښتنه لري نه پوهیږي چې کله به خپلې دغې یوازنۍ هیلې ته ورسیږي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل.